دا مسله له هر چا یېره ده چې مرګ به راځي، ناوله د دوه کسان به راځي له ما څخه به د درو خبرو سوال کوي. نو په کار دا ده چې دغه درې خبرې دلې ورته جواب کړم. په تېره جمعه باندې ما تاسې ته د الله جل جلاله د الوهیت په رابطه اوږده خبر وکړه چې دا اول سوال ده چې دا ملایکه یې کوي، من ربک. دا سوال به اول کوي چې رب دې څوک. دلته چې ستا د هر چا پر طاقت باندې یقین و نو ته به بیا په هغه جواب ورکوې. که ستا خیال دا و چې زما تمام رزق زما و د اولاد و د ښځې له دوکانه ده نو تا ته د خپل دوکان رب معلومیږي. که ستا خیال دا و چې زما و زما د ښځې و د زامنو رزق له تجارته ده نو بیا تا ته هغه رب معلومیږي. که ستا خیال دا و چې زما رزق په چوکۍ پورې تړلی ده نو بیا هغه رب در معلومیږي. او که ستا خیال دا و چې زما د رزق فیصلې په اسمان کې کېږي، هلته بدلیږي، هلته پر له اوري. دلته دا ماضي زما په سترګو کې اسباب دي، موثر نه دي. نو بیا به هلته ته دا جواب ورکوې چې زما رب چې و الله ما تربیت الله کړی ده، الله به په خپل دفتر کې زما د رزق دپاره فیصلې کولې، ما ته به حواله و. بیا به ته جواب دا ورکوې چې رب مې الله ده، زما تربیت و پالنه چې زما په زندگی کې په شل کلنه یا سل کلنه یا هر څونه کاله چې مې سوي دي کې چې له هغې ورځې زما تربیت شروع سوی و چې زه د مور د نسل دنیا څخه دې دنیا ته رالمه. الله جل جلاله زما تربیت و پالنه د دې شروع کړه. کنې هلته خو د مور په رحم کې الله د یو چا تربیت کوي او اول تربیت زما په دغه مسله باندې را شروع کوي چې زما د مور په سینه کې زما دپاره پیدا کړي او د اپیو له پیدا کېدلو څخه ټول کائنات عاجزه دي له الله ماسو دا کار الله کوي. او بیا تر هغې ورځې پورې چې زما سترګې له دنیا څخه پټېدې ما ته رزق د الله لخوا حواله نو زما رب الله ده. دا پوښتنه به وشي. دویمه پوښتنه به دا کېږي چې ما دین وکړه، په کوم دین کې وې؟ اوس که ستا چیرې دلته په دنیا کې فیصله و مشغله دا وي چې زه یو مسلمان سړی یم، د مسلمان پر چم به ژوند تېروم او دا ستا مسلماني دونه موثره وي چې ډېر کارونه په تا دغه مسلماني کوي او دا داسې موثره وي چې ډېر کارونه په تا دغه مسلماني پرېږدي. له یو سړي سره دې د خیانت اراده وي، ډېره غټه ګټه هم په خیال کې درځي. مسلماني را مخته سي چې ته په حیثیت یو مسلمان چې خیانت وکړي دا غلط کار دی. ډېره غټه ګټه، ظاهره ګټه کنې ګټه خو نه ده، دا له لاسه ورکړې د مسلمانۍ په خاطر. او داسې چې څونه ستا ضرورت وي، څونه ستا مصروفیت وي چې کله د جماعت د لمانځه وخت راغی هغه کار دغه نیمګړی پرېږدې د مسلمانۍ په خاطر چې زه مسلمان یم. مسلمانان داسې خلک دي چې تجارت و سوداوي د الله له ذکره نه مشغولوي، چې د الله د ذکر وخت راغی بیا هر څه پرېږدي. او که تا د یوه من په ټاټو دپاره چې ګراک راته ولاړ و لمونځ دې پر ورکوي نو بیا خو ته د خپلې هواو د خواهش تابع یې، د دین تابع نه یې. نبي علیه الصلاة وسلام یو حدیث کې وایي چې تاسې خپلې ارزوګانې و خواهشات د الله د دین تابع کړي. بل حدیث کې وایي نبي علیه السلام وایي تر هغه وخته پورې سړی په حقه مؤمن نه دی تر څو پورې چې زه تر پلارو، تر مورو، تر ځانو، تر ټولو خلکو ورته محبوب نه سوم. تا ته به نبي علیه الصلاة وسلام تر هر څه محبوب وي. د محبوبیت معنا شارحینو د حدیث دا کړې ده چې چیرې ستا د ځان او د نبي علیه الصلاة وسلام د راوړي دین تقاضاوې سره مقابلې شوې. ستا د ځان تقاضا یوه وه، د دین تقاضا بله وه. تا د دین تقاضا له مخه کړه، د ځان دا د شاته کړه. ستا د اولاد غوښتنه یو رقم وه، د دین غوښتنه بل رقم وه. تا د دین غوښتنه مخته کړه، د اولاد غوښتنه د شاته کړه. ستا د کور د بیبي غوښتنه یو رقم و، د دین بل رقم. تا د بیبي غوښتنه شاته کړه، د دین غوښتنه دې مخته کړه. د ټولنې تقاضا یو ډول و، خلکو یو څه درڅه غوښتو، دین بل څه درڅه غوښتو.
دا خلک خفه کړو د خلکو غوښتنه دې شاته کړه دین دې مخته کوي دا سړی چې دا هغه کامل مؤمن دی چې د نبي علیه صلات وسلام محبت یې تر اولادو تر ښځو تر ځانو تر ټولو خلکو له مخه کړی دا هر څوک چې وي په هر آن کې دی له ځانه سره حساب کوي له سترګو سره حساب کوي چې زه یو مسلمان یم دا سترګې ما ته امانت سپارلی سوي دي نو دا پردی امانت ده ما یې پوښتنه کېږي غلطې باید نه کړم مستعمر له پښو سره حساب کوي چې دا زه یو مسلمان یم دا پښې امانت الله راته سپارلی دي امانت کې خو خیانت بیا ډېر بد کار دی داسې د لاسو د غوږو د خولې د ژبې د دماغو د فکر د چورتو د زړه ټول داسې له ځان سره حساب کوي کتابو کې مسله راځي د تصوف په کتابو کې په پیري و موریدي کې په پیري و موریدي کې یو حساب ده چې پیرانې موریدانو ته ورښیي د مورید حالت به د ټولې ورځې مراقبه او ماښام چې کله په بستره کې پرېوتی اعمالو ته رخصت ورکوي بیا به محاسبه د ورځې مراقبه څه معنا چې سار را کښېنستې دا خپل ټول قوتونه به په څار کې ساتي تر څار لاندې به دې نیولي چې ګوره غلط مستعمل نشي مراقبه معنا یو شی تر خپل څار لاندې نیول حالات بې څارې د پښو د لاسو د سترګو د غوږو او د هر یوه اندام مسئولیت بم در معلوم وي د هر یوه اندام کار بم در معلوم وي سترګې الله د کم مقصد دپاره راکړي دي بې له هغه مقصد استعمال دا په امانت کې خیانت او خائن ته بیا د خپل خیانت بدله ورکول کېږي غوږونه الله د یو مقصد دپاره راکړي دي دا زموږ نه دي د یو څو شپو دپاره راسره دي بیا راستل کېږي ډېر خلک ما وتالیدلي دي زما او ستا په مخ کې الله امانتونه ځینې واخلي بیا نه د اورېدلو طاقت یې نه د ویلو یې نه د لیدلو دا له ما او تا سره امانت دي وخت هم نه د معلوم چې څه وخت یې راسه غواړي نو هر آن د دغه امکان شته چې دا امانتونه الله تسلیم کړي هر وایي د زړه علمه پر راغله فشار یې ورسئ ها وسو ټکر وسو پلاني وسو چاودنه وسوه دا خو ته وینې د روغ خلک روان دي چې نو دغه امانت به ته تر څار لاندې ساتي دې ته مراقبه وایي پیران چې دي پیران موریدانو ته د مراقبې درس ورکوي چې څوک یې مورید کوي بیا دغه توصیه ورته کوي چې ګوره خپل طاقتونه به دې تر څار لاندې ساتي هر آن به ستا پر دې خپلو طاقتو باندې نظر وي ځکه دا امانت خیانت که دې وکوي تا ته نقصان رسوي نو چې سار دې سترګې له خوبه راروړې سوې ستا دغه وظیفه شروع سوه چې ته پر دغه خپل بدن باندې څار کوې دا تر نګراني لاندې ساتي تر څو پورې چې ماښام په بستره کې وغځېدې پر سر دې تلتک راکش کوي اوس له ځانه سره حساب وکړه اوس بیا محاسبه ده محاسبه بیا ده ته وایي سار چې ته راپورته شوې بیا چې دغه بسترې ته رارسېدې له بسترې چې ووتې بیا بیرته بسترې ته راتلې ته حساب وکړه څو دې ښه کارونه کړي دي څو دې بد کړي دي کم دې د الله حکم پر ځان تعمیل کړی ده کمه دې نافرماني کړې ده د دا ورځې حساب به ته له ځانه سره کوي حدیث کې راځي نبی علیه صلات وسلام وایي تر هغه مخکې چې له تا سره د الله لخوا حساب کېږي ته له ځانه سره حساب وکړه بیا به ته حساب وکړي حساب چې دې وکوي په ډېر انصاف باندې د خپل عقیدې په رابطه باندې چې ستا په دې ورځ کې اعتماد د الله پر الوهیت و که پر اسبابو د خپل عمل په رابطه چې تا ته لمونځ مهم و که د دکان سودا د خپلو اخلاقو په رابطه څوک خو دې خفه نه کوي چاته دې بدې خبرې ونه کړي حلم دې ونه کوي سختي دې وکړه غضب دې وکړي ها دې وکړو دا دې دا حساب چې دې وکوي که چیرې داسې و چې په حساب کې صحیح راځي الله جل جلاله ته حمد ووایه چې یا الله زه خو ناقص یم زه کمزوره یم دغه څه چې دا نن ورځ ما په امن تېره کړې ده دا ستا لخوا توفیق و که نه له ما سره هېڅ نه د الله شکر ادا کړه الله ته حمد ووایه الله چې کم توفیق درکوي د الله د دغه توفیق احسان ومنه ولې ته چې نن شکر ادا کړې سبا تر دغه زیاتېږي
الله جل جلاله له موږ سره وعده کړې ده ان شکرتم لازیدنکم که تاسې شکر ادا کوو الله وایي زه زیادت درکوم نو که چیرې په حساب کې سم رالې په انصاف سره حساب دې وکئ ماخستن له ځانه سره نو بیا د الله حمد ووایه او دغه ستا چې کوم نیک کارونه په ورځ کې وکړو د دې حواله الله ته ورکړه چې یا الله ستا توفیق وکنې زه نو څه شی زه خو هېڅ نشم کولی او که چیرې غلطۍ سوي وي په دغه بستره کې چې له تا له الله ما سوا بل څوک آل نه لري الله ته به توبه وکړه چې یا الله غلطي سوې ده ته مې معاف که او د بل وخت دپاره د طاعتو توفیق راکړه او کوشش به په دا بله ورځ کوې چې پرون په کمو ځایو کې غلط سوی وم نن هغه غلطي ونه شي دا ته محاسبه وایي دا د تصوف دوې لولو خبرې دي د پیر و د مرید په مابین کې دا لو رابطه ده پیر به و مرید ته د مراقبې و د محاسبې درس ورکوي مرید به ځینې زده کوي بیا به مرید له ځانه سره د دغې خبرې عمل کوي اوس نو زموږ استاسي په مخ کې لوی مرشد لوی پیر لوی هدایت کوونکی صادق او رښتونی هدایت کوونکی نبی علیه الصلاة والسلام په نبی علیه الصلاة والسلام چې اقتدا وکړه دا ټولې توصیې هغه درته پرېښتي که یو صادق و رښتونی پیر بیا بلم پیدا سی مرشد نو هغه هم ښه د څه اګاهي به درکوي او که نه سو پیدا نبی علیه الصلاة والسلام او د هغه ارشادات د هر امتي په مخ کې دي نبی علیه الصلاة والسلام دا درس درکوي چې د ورځې مراقبه کوه شپه کې محاسبه کوه د ورځې د خپل ټول طاقتونه تر څار لاندې ونیسه چې غلط مستعمل نشي ماخستن به بیا له ځان سره حساب وکړي نو که چیرې دغسې زندګي په دنیا کې یو سړي تېره کړې وي نو هغه خوا د 24 ساعته د شواروز اسلام مخته وي دی په پسې وي چې اسلام کمې ښوونې کوي دی په هغه عمل کوي دغه سړی بیا د دویم سوال جواب هم ډېر اسان ورکوي دویم سوال خو منکر و نکیر چې راځي هغه دا سوال کوي چې ما دینوکه دنیا کې د کم قانون لاندې دی ژوند کوه نو ته به ورته ووایې چې په دنیا کې خو زما دین اسلام و زه د اسلامي قانون تابع او که ستا ډېره توجه اساسي قانون ته وه دا څه دا رادیوګانو کې تمام ورځ ګډي دا د اساسي قانون خلاف دی ورځ دی نو چې دا د قرآن خلاف دی دا د الله د پیغمبر خلاف دی یاري خو له مخه دلته د بون کانفرانس دا د بون په کانفرانس کې دغه نه ده سوي نو به بیا هلته ته ورته وایې چې زه د بوم د کانفرانس په دین وم یا په اساسي قانون په دین وم ولې خو ستا توجه دلته ټول هغه ته ده چې له اساسي قانونه څخه مخالفت ونشي له اسلامه که وسه هېڅ فرق نه د مسلمان دپاره قرآن مکمل ضابطه حیات مکمل قانون زندگی ده انفرادي اجتماعي دواړه ژوندونه د مسلمانان علی الکمال بیان کړي دي او تقریبا 700 کاله د قرآن پر د اساسي قانون باندې حکومت شوی دی او هغه ډېر ښه دا چې قرآن شاته سي اساسي قانون را مخته سي دغه ټاکي ولوي تر دغه اندازې پورې دا خلک ناپوهان دي سخت افسوس د دې مسلمانانو پر حال باندې امام محمد رحمت الله علیه د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دوم شاګرد هغه یو قول نقل کړی دی وایي صنیعتنا هذا من المهد الى اللحد وایي زموږ دغه د علم کار چې د له زانګو شروع کېږي پر قبر ختمیږي په دانن کې ما دوه ورله رادیوګانو واورېدو وایي دا حدیث دی د الله په پیغمبر پورې په جهاني سطحه ابترا وکړي دونه جاهلان دونه ناپوهان چې هغه د امام محمد صاحب د نبی علیه السلام د خبرې فرق نسی کولی وایي چې دا حدیث د نبی علیه السلام ویلي دي چې دا علم به له زانګو تر لحده زده کوي علم هم دی دغه علم ښیي دا دی چې مکتب په وایي دا د مسلمانانو ملک د افغانستان اسلامي جمهوریت لیکلی دی دغه یې د مسلمانۍ حال دی نه د پیغمبر د خبرې په مقتضا پیږي نه د ائمهو د خبرو په مقتضا پیږي چې ویې ویل نو چې دغسې حالت وي نو والله اعلم چې هغه به د دې دوم سوال کم جواب ورکړي چې هغه وایي ما دین وکړه دین دې څه شی راغلی خو له غړو مخې پیکی دې چپه اړولی ده ږیره دې پاکه خریلې ده پر تارۍ باندې یې پتلون درسه کښلی ده نو ستا دین څه شی
نو دالته والله عالم چې دا سړی به څنګه جواب ورکړي او دا داسې یو سخته مرحله ده په دغه یوه توري پورې د ټول وخت کامیابي و ناکامي غوټه او د دغه سوال جواب د لیه زده کېږي که د لیه دغه غم در سره و چې شکل میم د مسلمان یې د مسلمان په شکل کې ښکاره سه عقیده میم د مسلمان وي عمل میم د مسلمان وي اخلاق میم د مسلمان وي دا کوشش دې کاوه نو بالته ورته وایه چې دین الاسلام او که هغسې نه و په تلویزیون کې پسې ګرځېدې چې د لندن والا څنګه پتلونان دي د هندوستان والا څنګه پتلونان دي د چینایانو څنګه پتلونان دي یوه ورځ دې چینایي پتلون اغوستی و بله ورځ دې لندنی اغوستی و بله ورځ نو بیا والله اعلم چې په دې جواب کې به کامیاب کېږي او دا جواب بار سړی ورکوي هلته بیا دا کیسې نشته او درېیمه مسله به دا راځي چې من نبیک نبي دې څوک یعنی مرشد و مقتدا دې څوک په چاپ سي دې اقتدا وه بعضې خلک خو په مسلماني کې تباه سوي وي د دې نږدې یو دی څوک دغه کړی د نبي علیه اسلام په حالاتو بیخي خبر نه وي د دې نږدې ځان ته خدای پیدا کړی ما درته وویل چې د مسلمانانو دپاره حقیقي مرشد لوی مرشد نبي علیه الصلاة والسلام ستا د عقیدې ستا د اخلاقو ستا د اعمالو د ټولو درس یې درته پرېښی او داسې یې پرېښی ده چې ټکي په ټکي په کتابو کې نوټ ده اوس خو الله جل جلاله داسې رحم کړی ده د نبي علیه الصلاة والسلام ټوله زندگی په پښتو ډېر واضح ته په کتابو کې لیکل شوي ده هر سړی ویلی شي هر سړی له ځانه څخه داسې څوک جوړولی شي چې د نبي علیه الصلاة والسلام پر ټول سیرت و زندگی علم راولي او چې د نبي علیه الصلاة والسلام حالات دې ځان ته معلوم کړو د نبي علیه الصلاة والسلام په ارشاد پسې دې اقتدا وکړه د نبي علیه الصلاة والسلام هدایت دې د ځان دپاره افتخار وبلل نبي علیه الصلاة والسلام ته دې خپل نسبت فخر وبالو نو بیا به هلته دا جواب ورکوي چې نبي محمد صلی الله علیه وسلم او که د دې پر بله نقشه وي نبي علیه السلام دې بیخي پېژندی نو سړي ویله بله ورځ یو چا ماته وویل ولپلاني ویل دی نوم هم واخیستی له ما یې ولپلاني راته ویل دا نبي علیه السلام و امام صاحب یو سړی ده که دوه دي نو چې ستا دغه حالت یې ستا نبي علیه الصلاة والسلام و امام صاحب نه ترله پېژنې نو بیا هلته دا جواب څنګه ورکوې جواب خو نه ورکوې هلته به ته څه وایې دلې ته دغسې پټې سترګې رالوی سوې چې فیسبوک دې زده کوي انټرنیټ دې زده کوي د ټولې دنیا د سیاست ته ترجمان یې د امریکې د سیاست ته تحلیل کوي د چین د سیاست ته تحلیل کوي د هندوستان ته کوي او دغه ځای نه در معلوم چې نبي علیه الصلاة والسلام و امام صاحب سره جلا وکړي یو سړی او دا اوس خاصې موږ هم په مسلمانانو غوږ نه باسو مسلمانان هم په ځان نه باسي که نه چې اوس دا زموږ د ماجد کې چې دا ناست یو دغه سره وږغېږو ناوله دې به وارو که نه د باندې چې ګرځي هغه خو ایسې واچو دا بېغوري ده نو دلته الله جل جلاله د دې درېیم سوال په رابطه باندې خبره کوي واسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا الا بشر مثلكم واسروا پټه بې کړه النجوى مجلس الذين ظلموا خلق چې کافران وو دی بول هل هذا نه ده دا نبي علیه السلام الا بشر انسان د مثلکم ستی په دې ول دی وایي زه نبي یم نو نبي له کومې خوا ده خو لکه موږ دغه انسان ده نو چې موږ ته نبوت نسو ثابت ده ته له کومې خوا راغی دا خلک د نبوت په مقصد نه پوهېدو که چیرې د نبوت په مقصد یې پوه سوي وای نو بیا به دغه ځای سوال نه ګرځولی چې موږ ته ولې بشر انسان نبي راغی نو انسان ته خو باید انسان راشي ولی که پیری ورته راشي پیری خو یې نشي پوه کولی ملک خو یې نشي پوه کولی نو خو په کار دا ده چې انسان به راشي ځکه د نبي کار خو دا ده چې راشي تا ته د الله پیغام ورسوي تا د الله په غوښتنو پوه کړي نو ستا او د نبي تر مابین به مکالمه و مفاهمه راځي خبره به درته کوي پوه کوي به دې نو چې دی انسان نه وي نو بیا دې څنګه پوه کوي بلکې تر دغې اندازې پورې چې الله جل جلاله په هر قوم کې اول وار د هغه قوم څخه پیغمبر رالیږلی دی ځکه د پردي قوم دا یې نشي پوه کولی په پښتنو کې پښتانه خلک ملایان یې خبرې ورته کوي چې اوس دا زما پر ځای اردو والا درته کښېني تا یو نه پوهېږي
دغسې عربو ته عرب پیغمبر راغی، عبرانیانو ته عبرانی راغی، سوریانیانو ته سوریانی راغی چې پوه کړي. نو بشر خو پرېږده، بلکې ستا له قومه به یو څوک راځي چې ستا په خوی و په عادت باندې پوه تا پیژني، تا ته د لارې راوستو طریقه ور معلوموي. داسې څوک به راځي. دی دا خبره تر سوال لاندې راوسته چې دا خو د غی سړی ده لکه موږ. نو دا د نبوت په مقصد نه پوهېدو. دی ول هل هذا الا بشر مثلکم، نه ده دا راغلی سړی مګر د غی سړی ده لکه موږ. نو چې لکه موږ د غی خوا ده نه ده، چا به ویل چې یا د غی خو نه ده لکه موږ. دغه نبی علیه صلات وسلام په مکه مکرمه کې له مځکې څخه سپوږمۍ ته اشاره وکړه. سپوږمۍ د اسمان پر مخ دوه ځایه شوه، نیمه یوې خوا ته ولاړه، نیمه بلې ته. ابوجهل چې هر څونه اشاره ورته کړې وای دغه نه کېدو. امیه ابن خلف چې کړې وای نه کېدو. نو کوم د دغه سړی خوا ده نه ده. ته د اسمان پر مخ سپوږمۍ دوه ځایه نه شئ کولی، د ده په وجه دوه ځایه شوه. حیوانات ورته غږېدو نبي علیه صلات وسلام ته. نبی علیه صلات وسلام چې به یو درختې ته اشاره وکړه په مځکه کې به راتله د ده مخ ته به ودرېده. نو ښه ته سل وار دا درختې ته ورنارې که ستا په خوله راځي، د کلي سردار هم وي، ابوجهل خو خان هم نو ته غی سړی خوا ده نه ده. نو ته ولې وا د غی سړی ده لکه موږ. دی به بیا ویل باطل پرستان همیشه دا ساده خلک خطا کوي. 200 کیسې درته کوي چې واولې فلانی خبر خدای د وایته نه په پېږي، دا پټ یو شی پکښې ده. دی ویل ول اپتعتون السحر، ول دا ساحر د دا کارونو په سیر کوي. تی ویل نسی کولی ما سیر نه ده، دی ساحر د په سیر کوي. خلکو به ویل چې یاره بېشکه ابوجهل د دې علاقې خان ده، ولا دی په پوه سوی ده. موږ خو سادهګان یو نه په پوهېږو، دی په پوهېږي. قرار به خلک خطا. اپتعتون ول څه کوې د ساحر اتباع کوې. او د غی خو نه ده، خوا د سپوږمۍ د ده په اشاره د اسمان پر مخ دوه ځایه شوه. ده ول دا یې سیر دا په خپل ابوجهل پیدا چې دا سیر نه دی. ابل سردار هم پیدا یا بل هم پیدا. د خپل خانۍ په وجه خلک خطا کول. دا قدرت پرستان عمري خلک خطا کوي. د خره پر شا کندار درته جوړ کړي چې ها به اوسي، دا به اوسي، دا به اوسي، بیا د قرآن چې د ده لیدل ته بل هغه وخت دا سړی خطا کوي. ته چې وا بس خړې خوښۍ سوې. دی ویل چې اپتعتون السحر، تی د ساحر اتباع کوئ وانتم تبصرون، تاسې لیدونکي یاست د سحر علامونه. دا یې پلمې وي. وسم قدرت پرستان، ماده پرستان، عام خلک په داسې بې ځایه پلمو باندې، څوک پر یوه خوا بیایي، څوک پر بله خوا. قال ربي يعلم القول في السماء والارض. قال پیغمبر علیه الصلاة والسلام وویل چې ربي یعلم، زما رب عالم القول پر خبر په السماء، چې اسمان کې څوک خبر کوي، مالا په عالم ده چې په مځکه کې کوي. دا خبره الله ته معلومه ده چې ابوجهل ته په کم نیت کوي، امیه ابن خلف ته په کم نیت کوي. واقعي د عقیده هم دا ده که خلک خطا کوي. الله علیم ده وهو السمیع، الله جل جلاله چې د اورېدونکی ده، د خلکو خبرې اروي، علیم ده پر ارادو د خلکو چې په کومه اراده باندې ته خبرې کوې. الله جل جلاله په تا پوه ده. ته هلته پلمې نه سای کولی چې ما دی ویل، ما دی ویل، ما دی ویل. الله وایي درواغ دی ویل، خلک دې خطا کول. په خپله هم په دوکه کې راغلی وي، نور خلک دې هم په فریب و په چلو په دوکه اخته. دلته د مبارک سرت کې د رسالت په بحث کې، د نبوت په بحث کې دلته یو لوی تحقیق راغلی ده. انشاءالله آینده جمعو کې که الله موږ توفیق راکوي، موږ به دې مسلې ته نور وضاحت هم ورکو، ځکه چې دا مسله ښه واضح سي، نو هلته موږ دا جواب کولی شو چې ملائکه راته وایي چې من نبیک، موږ به وایي نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. او که موږ له دې حالت سره ناولده وو، د امام صاحبو، د نبي علیه السلام، د پیر صاحبو، د بزرګ صاحبو د دغو فرق هم نه سای سره کولی، نو بیا هلته په دوکه کې راځو. او ستا د بې پایه زندګۍ، یو خو دغه د دنیا زندګي ده، دا ختمیږي. ستا د بې پایه زندګۍ د کامیابۍ و د ناکامۍ مدار پر دغو درو ټکي چې ملائکه دا درې سواله کوي چې رب دې څوک ده، دین دې کوم و، او نبي دې څوک ده. دا درو پوښتنو کې که کامیاب شوې، بیا د تل دپاره ته کامیاب یې، بیا ناکامي نشته. او د دغو درو پوښتنو جواب د دې پیدا کېږي. که له دې ځایه د غی ناخبره ولاړې، هلکې بیا نه سئ جوړولی. دلته به دا جواب پیدا کوي. د جواب انشاءالله څه نا څه طریقې هم ما بیان
الله دې ما او تاسو ته توفیق راکړي چې له دغو جوابو سره قبر ته کښته سو چې بیا په ډېره اساني دا جوابونه وآخر دعوانا الحمد لله.